نن چې لاړې د شپې سملاستینو 2 منټه بس ځان نه به راته پوښ وکړي په دې پوره کال کې تا د اسلام دپاره څه کړي، تا دې کال کې څه کړي، کومه کارنامه ته ادا کړې. زما ته نه دا سوال دی. زه تا ته دا وایم په دې مه خوشحالېږه چې کال تېر شو. ټولو ملګرو ته او خویندو ورونو ته دا نصیحت د دې لپاره چې دا زړونه زموږ را ژوندي شي او لږ بیدار شو او د غفلت ته خوب نه راپاسو. هغه نصیحت دا دی چې یو اسلامي کال هجري کال 1442 هغه په ختمېدو تقریبا ختم دی او نوی کال به شروع کېږي 1443. زه درته دا وایم په دې مه خوشحالېږه چې کال تېر شو. لکه څنګه چې امام حسن بصري رحمه الله وی ای د آدم بچیه ته هم دقه ورځې او شپې نه چې ورځ تېرېږي شپه تېرېږي ستا د ژوند بعضې څه تېرېږي. تاسو ته پته شته ستا د ژوند نه یو کال ختم شو، یعنی یو کال ته رب العالمین ته نږدې شو. دې ته سوچ کړی که نه دې ته خوشحاله چې کال تېر شو زه به کلي ته ځم ما پیسې جمع کړې ما دا وکړو ما دغه وکړو. پوره یو کال تېر شو سره د نیکیانو سره د بدیانو سره د عبادتونو سره د ګناهونو او ټول هر څه د الله سره نوټ شوي دي. احصاه الله ونسوه، الله ته د هر څه یاد دي او دا کال بیا نه راځي. دا کال لاړ ختم. ته دې کال کې څه کړي، کومه کارنامه ته ادا کړې. زما ته نه دا سوال دی. نن چې لاړې د شپې سملاستینو 2 منټه بس ځان نه به راته پوښ وکړي په دې پوره کال کې تا د اسلام دپاره څه کړي دي. قرآن دې یاد کړی، علم دې کړی، علم دې نه جوړ شوی، خلکو سره دې مرستې کړي، خلکو سره دې منډې والي. اسلام د اوچتېدو دپاره دې څه منډې والي دي، د دین د نشر و اشاعت دپاره تا څه کړي دي، الله ته د نږدېکت دپاره دې څومره عبادتونه کړي دي. پوره کال تېر شو او د افسوس خبره دا ده چې دا کال بیا نه راځي. که نه 1443 کال ته خوشحاله دی په دې کې به ډېرې بندګیانې د الله کې دا به پوره کوو، اخري ته به رسو. ته څه کړي، کومه تورې دې وهلې د اسلام دپاره، کومه فایده دې کړې ده، الله ته څومره نږدې شوې، څه ترقي دې کړې په دیندارۍ کې، ترقي دې کړې په علم کې، په ایمان کې دې ترقي کړې ده. او ځان له جواب ورکړه. عبرت د ژوند چې تېرېږي زما او ستا ژوند کمیږي، ورځ او شپه چې اوړي زما او ستا ژوند کمیږي. او صرف کمیدنې دي که نه، که دا ژوند کمیدې او ختمېدې او موږ خاورې کېدې نو د ډېرو خلکو به ارمان وی، د ډېرو خلکو به څه ارمان وی چې دا مرګ په ما راغلی. ځکه چې مړ شي خو ختم به شي، خو هلته مسله خو دا نه ده که نه چې مړ شي خاورو کې کېښودی شي الله ته مخامخ شي. ستا دې ژوند کې چې دا یو کال تېر شو ته دې ته سوچ وکړه ته یو کال الله ته نږدې شوې. اوس دا پته نشي چې یو کال بل پاتې دی تا ته، که میاشته ته پاتې دی او که ورځې ته پاتې دی او بیا به د الله سره ملاقات شي. نو د دغې ورځې لپاره تیارې یوم الطلاق هغې ته ویلی کېږي، د ملاقاتونو ورځ، قیامت هغه ورځ د بندګانو ملاقات به د الله سره وشي او د یو بل سره په یو وخت کې. دا نوی کال په یو نوي عزم سره شروع کړي، په پخې ارادې سره چې په دې کال کې به حتی الوسع ځان د ګناهونو لرې ساتم. ټارګېټ ځان ته کېده په دې کال کې به 5 سپارې د قرآن یادوم، په دې کال کې به پلانې کتاب د یو عالم سره ویم، په دې کال کې به دومره علم کوم،
په دې کال کې به دومره الله ته ځان نږدې کوم، هره شپه به زه دومره لمونځ کوم، نفلي روژې به زه په دې طریقې سره نیسم. یو هدف ځان ته کېږده، او چې هدف ته کېښود نو کار به دې وشي. ما مخکې دا خبره تاسو ته یو درس کې ذکر کړی و، هر کار کې چې دې ځان ته هدف کېښود ټارګېټ، نو یې کول اساني، او دا عشوایي چې هسې لګیئ دې هېڅ هم نشي کولی. هسې چې لګیئ دا به کوم او دغه به کوم او داسې به کوم او دومره به کوم او ته به چې ټوله دنیا فتح کوي، دې هېڅ هم نشي کولی. نو دا نوی کال په یو نوي عزم او په یو نوي توبې سره شروع کړئ چې بلکل بدل دي تېر شوي کال نه، او کېدای شي دا زما او ستا د ژوند اخرنی کال وي. د تېر شوي کال 1442 قیمتي خلک دینداره مشران کشران هغوی د دنیا نه تللي دي. نو څنګه چې موږ نن هغوی یادوو چې په دې 1442 کال کې زموږ نه خلک تللي دي، کېدای شي خلک دا وایي را روان کال کې چېرې په دې 1443 کال کې زموږ نه بعض ملګري او خپلوان تللي. نو دا زما د زړه نه نصیحت دی ټولو ته، د کال په دې اختتام کې او د نوي کال په دې افتتاح او ابتدا کې چې دا نوی کال داسې مه تېروو څنګه چې را زوړ. یو سړی به وایي چې کېدای شي یو سړی ماته وایي چې زما زوړ کال خو ډېر مزېدار و، خو سم عبادتونه یې کړي دي. کېدای شي یو سړی داسې ووایي چې ما خو ځان سم ستړی کړی، موږ بیا هم وایو را روان د هغې په شان مه کوه. څه مطلب دی روان د هغې په شان مه کوه؟ یعنې ښه کوشش وکړه.